سلامونه او نیکی هیلې په دې هیله چې صحتمند وئ. دوستانو هیله ده زما د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، د زنګ آیکن کېکاږئ ترڅو له نوو او جالبو ویډیوګانو څخه برخمن شئ. نننی درس موضوع زموږ او ستاسو کنټرول پینل. کنټرول پینل نن موږ او تاسو انشاءالله چې اخري درس ده. کنټرول پینل نن خلاصیږي، کمپلیټ کیږي او نن به موږ تاسو په دویمه ویډیو کې مایکروسافټ ورډ شروع کوو. خو مخکې لاګین راځو کنټرول پینل کې یو څه آپشنونه دي چې اگر ډېر مهم هم نه دي خو خیر یو تشریح کوو، یو یادوري کوو چې صرف هغه یو کانسپټ دپاره ښه ده. نو راځو یو څه تشریح کوو. ها په کنټرول پینل کې موږ او تاسو هغه مهم اپشنونه چې دي، آیټمز چې دي هغه موږ او تاسو لوستي دي او دې کې ځینې اپشنونه دي چې اگر چې ډېر مهم نه دي خو یو په دې خاطر چې یو تشریح وکړو، یادوري وکړو ښه ده. ایز آف اکسس وایو، ایز آف اکسس سنټر. ایز معنا اسانۍ ته وایي، یعنی اکسس سنټر چې په اسانۍ سره موږ ځینې کمپیوټر برخو ته رسیدګي وکړی شو. یعنی دا آپشن دی هغه چا لپاره ډېر پکارېږي چې څوک معیوبه وي، مثال یو څه تکلیف ولري یا د سترګو نظر یې کم وي ډېر، نو یا مثال نور بعضې تکلیفونه ولري، هغه کولی شي ایز آف اکسس سنټر کې ځان ته سیټینګ جوړ کړي. په هغې سیټینګ نه بیا دی کولی شي یو څه راحته او په اسانۍ سره کمپیوټر استفاده وکړي. کلیک ورباندې کوو ease of access center. Always scan this section. ease of access center open شو. ایز آف اکسس سنټر کې مخکې مې وویل که نه چې دا هغه چا لپاره دی چې څوک مثال سترګو نظر یې ضعیفه وي یا مثال نورې بعضې تکلیفونه ولري که نه، معیوبیت لري، نو هغه کولی شي د دې کې ورته سیټینګ برابر شي چې کمپیوټر نه په ښه توګه استفاده وکړي شي. فرضاً دلته اوس لیکلي چې سټارټ میګنیفایر او سټارټ میګنیفایر نه مطلب دا دی چې که چیرې موږ سترګو نظر کم وي او سره صحیح نه ښکاري نو موږ چې کوو په سټارټ میګنیفایر باندې کلیک کوو، چې کله مې کلیک ورباندې وکړو Set up high contrast. Always scan this section. راځم میګنیفایر باندې چې کله ټیک مارک وي نو بیا دغه کوم اپشنونه چې دا په خپله راته لولي وایي. سټارټ میګنیفایر وظیفه دا دی چې دې په واسطه موږ کولی شو د کمپیوټر یو دوربین واخلو چې هغې په واسطه د کمپیوټر ټول هر څه راته نږدې ښکاره کوي. یعنې که چا د سترګو نظر کم وي که نه څه ورته ښکاري نه کولی شي دې ځای نه ورته فیصدي کم او زیاته کړي. فرضاً ورته 300 ته مه ورسولو. ګورې هرې برخې د کمپیوټر ځای دا ډېر غټ ښکاره کوي. یعنې که د چا سترګو نظر کم وي یو څه ورته سم نه ښکاري کولی شي سټارټ میګنیفایر نه په ایز آف اکسس سنټر کې استفاده وکړي، هر څه ځان ته په دې شکل اسانه کړي. دا کولی شي څومره سایز کموي او زیاتوي، دې ځای نه کمیږي، کولی شي منفي کړه، 100% 100% کړه یا مثال زیاتې کړه، څومره هم چې غواړي زیاتولی شي. دا خاص د سترګو چا ضعیفوالی لري، وړه حرفونه ورته ښه نه ښکاري، نو کولی شي د دې نه استفاده وکړي. دویم آپشن د موږ سره سټارټ نیریټر مطلب ویل بیانول دي که نه، د دې مطلب دا دی چې خپله درته وایي، هر ځای کې چې ته درېږي هغه درته وایي، لولي درته. فرضاً چې په هر ځای کې ته ودرېږې کلیک ورباندې Start narrator. سټارټ نیریټر سټارټ شي. Starting narrator. Narrator dial. Ease of access. Narrator window. Narrator heading level 1. Welcome to Ease of Access Center window. Start magnifier button. Narrator Ease of Access Center window. Start narrator button. Narrator reads aloud. Start on screen keyboard button. On screen keyboard makes it possible to type. Exiting narrator. یعنې هغه څه چې هغه درته وایي په Ease of Access Center. Always read this section aloud. Start on screen keyboard چې دا Start on screen سکرین باندې کیبورډ راکړي، کلیک ور باندې وکم
دا سکرین کیبورډ چې موږ تاسو کولی شئ دې ځای نه هم استفاده وکړئ. کله چې غواړئ چې سکرین ستاسو کیبورډ کې څه مشکل دی، مثال کومه کار نه کوي، اکثره وخت داسې مشکل پیدا کېږي، تاسو کولی شئ دلته سکرین آن سکرین کیبورډ اوپن کړئ. له دې ځای هم کولی شئ چې کار وکړي. فرضاً اکثره وخت ډېر مشکل پیدا کېږي چې یو حرف ته په کیبورډ کې کار ونه کړي، څه مشکل ولري، تخنیکي ستونزه هارډویر کې وي، نو کولی شئ دلته راشئ سټارټ آن سکرین کیبورډ، یا یو بله طریقه چې د هغه اسانه رن کیبورډ شی ورته ولیکئ. دې ځای نه بېخي نه اوپن کوم، اسانه طریقه یې OSK رن کې ولیکئ او انټر یې کړئ، خلاص. دلته هم درته خلاصېږم دا. یعنې که هر وخت تاسو سره کیبورډ ستونزه ولرله مشکل یې ولرلو، کولی شئ آن سکرین کیبورډ نه استفاده وکړئ چې د عین همدغه کیبورډ دی، هېڅ مشکل پکې نشته. اکثره لیپټاپ کې بیا که لیدلي وي لیپټاپ کې دغه کی نه وي، دغه برخه نه وي د ټکمو، نو کولی شئ تاسو که دې ته ضرورت پیدا کړو آن سکرین کیبورډ ته راځئ، دې ځای نه کار کوئ. چې په لیپټاپ کې دا نه وي، دا په عادي کیبورډ کې وي، ایکسټرنل کې، خو لیپټاپ کې دا نه وي ډېر وخت. چې بیا دې ځای نه آپشن سیټینګ دی چې تاسو څنګه کوئ هغه ورته برابرولی شئ. مقصد آن سکرین کیبورډ دې ځای نه اوپن کولی چې هم له رن نه اوپن کولی شئ. سیټ اپ های کانټراسټ چې ده دې باندې کلیک وکړه، دې په واسطه کولی شئ رڼایي کم زیات د سکرین ډسپلی سیټینګ کې تغیرات راولي، خو ضروري نه ده. همدارنګه ایکسپلور آل سیټینګ، دلته مختلف سیټینګونه دي، نو بیا کولی شئ پکې په خپله خوښې ځان ته چې کوم ځای کې څه مشکل لري هماغې مطابق ځان ته سیټینګ جوړ کړي، کوم کم کوم زیات ها کولی شئ. نو ایز آف اکسس نه هدف همدا دی چې کولی شئ بعضې آپشنونه، بعضې کمپیوټر، بعضې ډسپلی شو، فرضاً میګنیفایر شو، دغه شیان ځان ته عیار کړي، که چېرې څوک کوم مشکل ولري هغې ته تاسو کولی شئ. سکرین شیر صحیح ده. ښه، دویم چې مونږ وایو، مونږ او تاسو بل څه پاتې وو، فکر کوم بل سپیچ ریکاګنیشن. سپیچ ریکاګنیشن نه مطلب دا دی چې تاسو کولی شئ کمپیوټر ته خپل غږ ثبت کړئ، خپل غږ ورته ښکاره کړئ چې تاسو غږ هغه وپېژني. ځینې وخت کې ضرورت پیدا کېږي چې هغې لپاره باید سپیچ ریکاګنیشن چې دی دا تاسو کومې خبرې کوئ، څه وایي، دا کمپیوټر یو ځان سره ریکارډ کوي، یعنې پېژني چې تاسو غږ سره بلد شئ، بلدتیا پیدا کړي. بیا کولی شئ چې کمپیوټر هره برخه کې تاسو هېڅ کار ونه کړي، یوازې په ویلو باندې، مثال مایکروسافټ ورډ اوپن کړه ته، مثال کنټرول پینل ته، هر شی چې کوي کولی شئ سپیچ ریکاګنایزیشن کې ورته خپل اواز ثبت کړي، بیا استفاده کولی شئ. کلیک ورباندې کوم، دلته راځو، دلته مختلف سیټینګونه دي که نه. start speech recognition, set up microphone that has all. click on start speech recognition, click on کله مې چې کلیک وکړو دلته next به کوم، زه غواړم چې عیار کړم. دلته ماته څه وایي، وایي هیډفون استعمالوي که ډیسکټاپ مایکروفون استعمالوي او که بل کوم مایکروفون استعمالوي، کوم قسم ته استعمال. زه ورته وایم چې فرضاً ما سره اوس لیپټاپ ده، فرضاً زه هیډفون ته انتخابوم، زه ورته وایم چې هیډفون استعمالوم، او که چېرې ډیسکټاپ مایکروفون وي په دې شکل دغه یو کړه، خو هیډفون ورته انتخابوم. اوکې نیکسټ. کله مې چې نیکسټ کوم دلته وایي چې پراپر مایکروفون پلیسمنټ. ها نیکسټ کوم، بلې read the following sentence aloud in the nature speaking voice. څه وایي، وایي دغه لاندې کوم لیکل چې دوی بولډ کړي دي، وایي دا تاسو ووایئ څو ځلې. ده Peter dictates to his computer. He prefers it to typing and particularly prefers it to open and paper. Peter dictates to his computer. He prefers it to typing and particularly prefer it to open and paper. Next item. يبقى يو انتخابه مهمة ده. next دلته څه print the speech reference card. دا بعضې reference card چې که غواړئ چې پرنټوي کولی شئ. next class. مشكلة
نه مشکل داشت قطع شده شروع شد خب دکتر صاحبان سم شو اواز کې مشکل و موږ تاسو سپیچ ریکاګنایزیشن وویل که نه مخکې مو هم کار وکړو سپیچ ریکاګنایزیشن اگر چې ډېر مهم نه دی خو ځینې وخت کې که چېرې تاسو وړئ کمپیوټر ته خپل اواز وروپېژنئ سپیچ ریکاګنایزیشن باندې کلیک وکړئ چې کلیک ورباندې وکړو دلته آپشن درته راځي نیکسټ کې انتخاب وي که هیډفون مې انتخاب وي هر څه مې انتخاب وي تاسو نیکسټ کې بیا چې کله تاسو هر څه وایي ورته دلته کمپیوټر یې ستاسو غږ اوري هماغه کار ته اجرا کوي یعنی سپیچ ریکاګنایزیشن سره یوازې تاسو کولی شئ چې کمپیوټر ته خپل غږ وروپېژنئ او بس بل د موږ سره ورک فولډر چې دی دا ډاکټر صاحبانو اکثر وخت زیات په سرور کمپیوټر نیټورک کله چې شبکه جوړوي هغې کې استفاده ورڅخه کېږي د دې وظیفه دا دی چې کله سرور وي او شبکه وي د شبکې مدیر چې کوم دی چې ټول مامورینو ته یو فولډر جوړوي چې دا مثال احمد محمود مثال یو کس ته چې هغه وظیفه یې چې دی مدیر چې دی مالی دی یو بل کس دی فرضاً هغه ریسپشن کې دی او بل کس دی هغه مثال لیبارټري کې دی نو هر یو ته جدا فولډر آنلاین جوړوي په نیټورک کې نو هغه چې کله ډیټا انزرټ کړي ټول مستقیم یو سرور ته راځي هغه ډیټا د هغې ځای نه کنټرولېږي د دې دپاره ورک فولډر مونږ کار نه کوو ځکه چې دا په نیټورک کې کار کېږي کله چې شبکه وي لوکل شبکه وصل وي بل اپشن موږ سره چې دا درې اپشن دي ښه ډاکټر صاحب دې ته هم فکر یو بیک اپ اینډ سټور وینډوز 7 لیکلی دی یو دویم دی دلته موږ سره ریکوري دی او دریم اپشن چې دی موږ سره هغه چې دی فایل هیسټوري دی او بل چې د سټوریج سپیس دی دا څلور اپشن دي فکر مې ورته ښه د دې ټولو وظیفه یو بل ته ورته دی ډېر کم فرق لري ښه اول لازم له ریکوري نه شروع کوم ریکوري سره تاسو ډېر بلدیت ولرئ که موبایل کې هم بعضې وخت کې کومه ډیټا عکسونه ویډیو ډیلیټ شي تاسو ریکوري کوئ که نه ریکوري کوئ بېرته راپیدا کېږي دلته هم هماغه ریکوري ده خو فرق لري ریکوري دوه قسمه دي یو ریکوري چې په خپله کمپیوټر کې بای ډیفالټ مایکروسافټ نه وینډوز کې راغلی وي لکه دغه ریکوري چې دی په کنټرول پینل کې د دې وظیفه دا دی چې کله زموږ کمپیوټر کې د کوم فایل فولډر ډیټا مونږ بیک اپ اخیستی وي کله مو چې بیک اپ مخکې نه اخیستی وي بیا مونږ هغه ډیټا ډیلیټ شي د دې ریکوري په واسطه کولی شو هغه بیک اپ شوی ډیټا چې مونږ یې بیک اپ اخیستی بېرته ریکور کړو خو ولې داسې نشو کولی چې که مونږ نه بیک اپ نه وي اخیستی کومه ډیټا ډیلیټ شوي وي مونږ یې په دې ریکوري بېرته پیدا کړو نه فرق لري که چیرې تاسو داسې وغوښتل چې تاسو نه کومه ډیټا ډیلیټ شوې دی بیک اپ هم نه لري خو نه ډیلیټ شوې دی فارمیټ شوی دی اب څنګه ریکور کوئ د دې ریکوري په واسطه نه کېږي ښه ډاکټر صاحبانو دې ته هم فکر وي هغې لپاره باید تاسو بازار کې ریکوري پرچیز کړئ واخلئ هغه خپل سافټویر دی ریکوري چې بازار کې سی ډي خرڅېږي یا انټرنیټ نه ډاونلوډ کړي دا ریکوري ډېره ساده ده د دې ریکوري وظیفه دا ده چې کله تاسو بیک اپ اخیستی وي په هغه صورت کې تاسو له دې ریکوري څخه استفاده کولی شئ یعنې مستقیم نشي کولی چې مثال یو ډیټا ډیلیټ شوي بیک اپ نه وي اخیستل شوی دې ریکوري واخلئ فقط هغه ریکوري کولی چې بیک اپ مو اخیستی وي یا فرضاً وینډوز ایمیج مو اخیستی وي وینډوز ایمیج تاسو واخلئ ریکوري په واسطه بېرته ریکور کولی شي او وینډوز تاسو ایمیج مخکې اخیستی یا وینډوز خرابه شو وایرس ووهله هر څه مشکل شو نو د ریکوري په واسطه کولی شي هماغه ایمیج تاسو اخیستی دی بېرته ریکور کړي او دلته یو بل بیک اپ بل هم د بیک اپ اینډ سټور د دې وظیفه هم همدغسې دی دا بیک اپ اخلي او بیا بیک اپ رسټور کولی شي هم چې خو فرق د دواړو دا دی ګورئ چې دغه ریکوري فقط وینډوز ایمیج ریکور کوي درته اخلي او بیک اپ اینډ سټور چې دا دوه وظیفې لري هم وینډوز ایمیج بیک اپ اخلي هم تر څنګ کولی شي یو ډرایو کې ویډیوز وي پکچرز وي هغه ډرایو هم ورسره بیک اپ کړي یعنې هغه هم ورسره بیک اپ کولی چې بیا وینډوز سره هغه هم سټور کولی شي فرق دا ده چې دې وظیفه دا ده چې دا هم یو ډرایو یو ډیټا هم ورسره ریکور کوي او وینډوز هم او دا فقط وینډوز ایمیج ریکور کوي دوستانو د ویډیو له لیدو مو مننه که مو راتلونکي کومې ستونزې درلودې ما ته کمنټ پرېږدئ چینل سبسکرایب کړئ ما په دعاګانو کې یاد ساتئ تر بیا ښه وخت